نبي عليه الصلاة والسلام صحابه کرامو ته وایي چې اودس ماتي ته ننوځي نو د ننوتو په وخت کې به څه وایي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث چې د سرو زرو لیټین دي جوړ کړي که نه د سپینو زرو کمور دې پکې لګولي او لکونو روپۍ دې پې لګولي خو چې ورننوځي څه به پکې کې خو د خیر ګندګي به پکې ورغورځي ډېره ګندګي نو چې دغې لیټین ته ننوځي که نه دا سوچ نه کې چې ما خو دا لیټین د کور په صحن کې او بیا په کوټه کې او بیا د کوټې په ګوټ کې مې دننه جوړ کړی دی او د سرو او د سپینو او د سنګ مرمرونو مې جوړ کړی دی دې کې به ما ته تکلیف څنګه ورسي نه بیا به د الله د پیغمبر په طریقه نه وځي او دا به وایي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث اے الله اعوذ بك ستا په ذریعه سره پناه غواړم من الخبث د نارینه او شیطانانو د شر نه والخبائث او د زنانه او شیطانانو نه شر نه د خبث نمونه نارینه شیطانان دي او د خبائث نمونه زنانه ځکه شیطان من حیث شیطان زنانه دی او که نارینه ځوان دی او که بوډا دی او که ماشوم دی د هغه په فطرت کې الله دا ایښي دي چې انسان ته تکلیف رسوه دا دعا به وایي او دا دعا به ولې وایي اول حدیث کې وجه راغلی ده إن هذه الحشوش محتضرة إن هذه الحشوش محتضرة دا او د سماتی دا زیونه دا بیت الخلاګانې دا لیټرینونه دا د پیریانو او د شیطانانو د جرګو او د مرقو زیونه دي کوم وخت چې ته پکې اودس ماتې نه کې او تش پرو دی کونډه به سره بنده کې نو څوک پکې جرګې کوي پیریان او شیطانان او د هغوی دپاره د سرو لیټرین جوړوه د هغې دپاره د سپینو لیټرین جوړوه د هغې دپاره په لیټرین باندې لکونه روپۍ لګوه او دغه شیطانان په دې لیټرین کې په دې بیت الخلا کې په دې تاک کې ناست دي چې اوس یو امتي د رسول الله په داسې طریقه راننوځي چې هغه طریقه د راننوتو د هغه د پیغمبر نه او ما ته هغه ته د تکلیف د رسول مقابل وشي نو د دې د وجې نه فاذا اتى احدكم الخنا چې اودس ماتې ته راځي دا دعا وایه د دې لیټرین او د بیت الخلا د پیریانو او د شیطانانو د شر نه په کلاشنکوف نه بچ کېږي په ټوپک نه بچ کېږي په چاړه او په چاقو نه بچ کېږي بچ کېږي به د الله د پیغمبر په دې دعا اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث زه صایم او تاسو سه سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه یو عظیم صحابي دی لوی صحابي دی بیت الخلا ته ننوته او پکې ایثارو ډېر زیات وخت تېر شو یو لوی غوغا جوړه شوه سعد بن عباده ورک شو ورشه پیریانو وتښتو انسانانو اغوا که چېرته لاړه بره لاړه ځمکه کې ننوته دنیا یې ورپسې ولټوله چې صحابه کرام مایوسه شو د سعد بن عباده له پیدا کېدونه نو کومه بیت الخلا ته چې دی ننوتي و د هغې نه یو غیبي اواز راغه د عربۍ د ژبې اشعار قتلنا سيد الخصم رجي سعد بن عباده رميناه بسهمين فلم نخطئ فؤاده ومن وجليني د خزرج د قبیلې سردار چې نوم سعد بن عباده دی څنګه مو وجلی دی رمیناه بسهمین په دوه غوښو مې ایښتې دی فلم نخطئ فؤاده او د هغه شي دواړه نیغ په زړه لګېدلي دي ټولو خلکو دا اواز واورېده چې د بیت الخلا دروازې ورپسې ماته کړه نو سعد بن عباده پکې دننه پړ پروت
نو چې هغوی ته تکلیف رسي نو د سوال سمې سړي مسلمان چې د پیغمبر په طریقه باندې بیت الخلا ته نه راوځي نو تکلیف به رسي کنه به رسي